دلته په لویدیځه غاړه کې د جنین د کډوالو په کم کې ماشومان په هماغه ځای کې د لوبو د ټوپکونو سره لوبې کوي چیرې چې څو ساعته مخکې اسرائیلي ځواکونو د اسلامي جهاد و جنګیالي ووژل. دوی په دې کوڅه کې د خیالي دښمنانو څخه تښتي، ډزې کوي او پټیږي. په مرمیو سوري دیوالونه او د وینې ډنډونه لا هم د وروستۍ جګړې تازه نښې پاتې دي. زینی ماشومان د وژل شوی او ملګرو د مړینې په ویر کې هوایی ډزې کوي. زه له هیچا ویره نه لرم، یوازې له خدایه ویریږم. جبار 12 کلن دی او په ژوند کې ډیر پلانونه لري. هغه وایي چې غواړي زده کړې وکړي، د فوټبال مسلکي لوبغاړی شي او یو جنګیالی شي. هغه پر پلاستیکي ټوپک د یو ملګري عکس لګولی چې د اسرائیلي ځواکونو په وړاندې د مقابلې پر مهال وژل شوی دی. هغه دلته وو او دوی هلته وو او بیا یې پرې ډزې وکړې او ووژل شو. د اسلامي جهاد وسلوالې ډلې سیمه ییز قومندان اسیر الامیر په هغه ورځ ووژل شو. په جنین کې د هغه جنازې ته په سلګونه خلک راټول شوي وو. د ملګرو ملتونو د ارقامو له مخې دا په لویدیځه غاړه کې د فلسطینیانو لپاره په 1500 کلونو کې تر ټولو خونړی کال دی. د اکتوبر پر 1 د حماس لخوا په اسرائیلو باندې له برید نه وروسته چې له امله یې څه باندې 1400 اسرائیلیان ووژل شول او د اسرائیلو او حماس ترمنځ جګړه پیل شوه، په لویدیځه غاړه کې څه باندې 160 فلسطینیان وژل شوي دي. اکثره فلسطینیان هغه مهال وژل شوي چې اسرائیلي پوځیان د حماس سره د اړیکو په تړاو د شکمنو کسانو د نیولو لپاره د کډوالو کمپونو ته ننوتل. په لویدیځه غاړه کې هم د یهودي ناقلینو لخوا پر فلسطینیانو بریدونه زیات شوي او د ځایي فلسطینیانو د تلفاتو شمیر مخ په ډیرېدو دی. د فلسطینیانو د روغتیا وزارت په وینا نابلس ته څیرمه په دغه کوچني کلي کې په تیرو دوه اونیو کې لږ تر لږه 15 فلسطینیان د یهودانو لخوا وژل شوي دي. مراد اوبې وایي چې دی هم په ډزو ویشتل شوی. زه ویده وم چې د جومات لوډ سپیکر مې واورېده چې اعلان یې کاوه چې برید شوی او خلک مرستې ته اړتیا لري. زه د پیښې ځای ته ورغلم او زما د تره زوی پر ځمکه پروت و. ما هغه په موټر کې واچوه او کله چې زه د نورو سره د مرستې لپاره بیرته روان وم، یوه مرمۍ زما په شا کې ولګېده. هره ورځ د فلسطیني ښارونو په دیوالونو باندې د وژل شویو فلسطینیانو نوي پوسترونه ځړول کیږي. د تاوتریخوالي په زیاتېدو سره اکثره دلته په دې باور دي چې جګړه د پخوا په پرتله یو ځل بیا لویدیځې غاړې ته نږدې کیږي. برېښنا عمرخیله د امریکا غږ، واشنګټن.